تاسو له مهم خبردار کو چې آرمی چیف سید آسیم منیر په مشر کې د کور کمانډرانو کانفرنس شوه دی. کانفرنس کې د پاک فوج افسرانو، ځوانانو او قانون نافذونکو ادارو او عام وګړو په شمول د شهیدانو قربانو ته خراج تحسین وړاندې کړی شوه. په دې موقع آرمی چیف کمانډرانو ته هدایت جاری کړی چې ترګر دې د یو ځای نه فعالیتو ته پرې نه ښودلی شي. په دې موقع آرمی چیف کانفرنس ته خپله وینا کې وویل چې پاک فوج د ملک د ترګرو ناسور د جړلې نه ختمولو لپاره پوره ځمدي ترګر به د جړلې نه ختمولی شي. کانفرنس کې ترګرو لخوا په چینی وګړو حملې او بلوچستان کې بې ګناه خلک په نښه کولو سختو ټکو کې غندنه شوې ده. آرمی چیف سید آسیم منیر په مشرۍ کې د کور کمانډرانو کانفرنس شوی دی. کانفرنس کې د پاک فوج افسرانو، ځوانانو او قانون نافذونکو ادارو او عام وګړو په شمول د شهیدانو قربانو ته خراج تحسین وړاندې کړی شوی دی. په دې موقع آرمی چیف سید آسیم منیر کمانډرانو ته هدایت جاری کړی چې ترګر دې د یو ځای نه هم فعالیتو ته پرې نه ښودلی شي.